Bismillahirrahmanirrahim. Students, زموږ سره next topic دی equilibrium. ګوره equilibrium څه ته وایي؟ The balanced state of a body is called equilibrium. The body balanced state ته ویلی شي. یې ته equilibrium وایي. Several forces are acting on a body. که فرض کاسه مختلف فورسونه په دې باډي باندې عمل کوي but the body still remains in state of rest. خو د باډي د هغې باوجود په rest کې یا په uniform motion کې نو دې ته څه ویلی شي؟ equilibrium state دې ته ویلی شي. The balanced state of a body is called equilibrium. Balanced state ته ویلی شي یا ډیر فورسونه په باډي عمل کوي but the body still remain in state of rest or uniform motion. Example کې ما واغست یو پیراشوټست دی coming down with the terminal velocity. یو پیراشوټست دی په constant velocity کته را روان دی. A book lying on the table. یو کتاب دی په میز باندې پروت دی چې د هغه هم acceleration 0 دی او که پیراشوټست کته راځي د هغه هم acceleration 0 دی. Single force cannot produce equilibrium state. یاد وساتئ single force چېرته equilibrium state نشي produce کولی، کم سے کم دوه یا د دوه نه سوا forces وي چې هغه به دا څیزونه فورسونه کینسل کړي او equilibrium ته به لاړ شي. In equilibrium state acceleration of the body is 0. دا ضروري خبره ده د انټي ټیسټ لپاره. Minimum 2 forces are required to produce equilibrium state. کم سے کم دوه فورسونه پکار دی چې equilibrium state پیدا کړي. In equilibrium state, the sum of all forces in torque will be 0. دا کنډیشن دی چې په equilibrium کې به فورسونه او د ټارکونو مجموعه 0 وي. Static equilibrium څه ته وایي؟ ما ډیفاین کړی چې د equilibrium state attained when the body is at rest. مثال کې طور په book lying on the table. کله چې باډي په rest کې وي equilibrium attained کی. The equilibrium state attained when the body is in motion. Equilibrium state کله چې باډي په motion کې لکه د پیراشوټست example شو. If the body is moving with the constant speed in a circle, که فرض که باډي په constant speed باندې په circle کې چولي then the dynamic rotational equilibrium. نو دې ته څه ویلی شو؟ dynamic rotation. سټیلایټ چې چولي یا سپومۍ چولي دا په یو constant د دې الفا constant دی چې دې الفا constant شي د الفا غا equation مطابق ټارک constant دی. ټارک constant دی جو دی constant دی. ټیک شو؟ نو دې ته rotational dynamic equilibrium ویلی شي. ښه وړو دا یو جدا سټیټ دی، دا خیر د لینیر موشن حصه نه ده، دا د روټیشنل موشن ده. په کنډیشن کې په اکولیبریم کې شرایط دي. لولنی شرط څه دی؟ وایي د sum of all forces acting on a body is 0. د فورسز مجموعه به 0 وي. فورس 1 فورس 2 فورس 3 او په مخه لاړ شه فورس n پورې د دې سم به صحیح دا به 0 وي. سیکنډ کنډیشن اف اکولیبریم دی د sum of all torques acting on a body is 0. ټارک 1 ټارک 2 ټارک 3 او اپ ټو ټارک n دا څه شی دی؟ دا 0 دی. اوس دا سیکنډ کنډیشن اف اکولیبریم نه دی، دا موږ ته پرنسپل اف موومنټ شو کوي. پرنسپل اف موومنټ څه ته وایي؟ اکارډینګ ټو پرنسپل اف موومنټس کلاک وایز ټارک از ایکوال ټو انټي کلاک وایز ټارک. کلاک وایز ټارک په د انټي کلاک وایز ټارک برابر یو وړو په دې باندې دا ټایپ کوېسچنز ډیر زیات دي. ښه ټیک شو؟ په دې باندې ما دا کوېسچنز کړي زموږ د ایکسرسایز کوېسچنز دي، دا ما ټول ایکسپلین کړي دي، دا درته زه کوم. نو په دې کې څه خبرې شته وړو خو دا د پرابلمز نه ایکسپلین کیږي او ډېر په ډیپ پسې مه ځئ. زموږ کې پی کې بک یا ټیسټونه دا شیزونه راولي په MDCAT کې دا شته نه او نور دا راځي نه. ټیک شو؟ دا د ایکسرسایز زه شیر کوم.